کابینې پرېکړه محافظت عامه تصدید بیرته فعاله شي. د افغانستان اسلامي امارت د کابینې غونډه کې پرېکړه شوې ده چې له دې وروسته دې د کورنیو چارو وزارت په چوکاټ کې د محافظت عامه تصدید بیرته فعاله شي او د وزارتونو، ریاستونو، عامه تاسیساتو او په ولایتونو کې د حکومتي ادارو د ساتنې مسؤلیت د همدې ادارې له لورې ترسره کیږي. خلک پر دې پرېکړه خوښ دي ځکه وایي چې په دې سره به په ښار کې ګډوډۍ کنټرول او د غرض به د غیر مسؤوله وسلوالو او امارتي پوځیانو ترمنځ تفکیک هم وشي. غونډه کې د غرض د اوبو او برېښنا وزارت ته دنده سپارل شوې څو د شاهي روس بند چارو د تکمیل لپاره د عاجل اقدامات ترسره کړي. په یو بل تازه خبر کې بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو وروستۍ پرېکړه غندلې. بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو وروستۍ پرېکړه غندلې ده. د بهرنیو چارو وزارت ویاند د کهار بلخی په تازه څرګندونو کې ویلي چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازي دلته د حاکم نظام مشروع حق دی او باید نړیواله ټولنه دې مسلې ته درناوی وکړي. بلخای وایي د افغانستان نوی حکومت پر ټولو هیواد واکمني لري، امنیت یې تامین کړی او نړیوالو تعاملاتو ته تیار دی. نو له همدې امله ملګرو ملتونو ته پکار وه چې د دوی دایمي استازی ومني. نوموړی دغه راز وایي چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د مخکني حکومت استازی له مرکز سره هیڅ راز اړیکه نه لري، نو د هغه ماموریت قانوني بڼه نه لري او نه هم افغانستان ته ګټه رسولی شي. هغه پر ملګرو ملتونو او نړیواله ټولنه غږ کړی چې د افغانستان پر وړاندې له خپلو فشارونو لاس واخلي او له افغانانو سره د خپلو اړیکو ته ادامه ورکړي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره.